باب الفرائض نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد باب الفرائض عزت مندو لدنكو مسلمانان ورنو د بلوغ المرام کتاب شرح تاسو د پیغام پختو تلویزیون اوري په دې باب کې با یو بل برخه د احکام شرعیه او ذکر کیږي چې هغه ته فرائض علم المراث او حصے مقررې د وارثانو ذکر کیږي د مړي نرسته چې وارثان پاتې دي اول خو عزتمندو علم الفرائض یا علم المراث او هغه علم چې پاغي کې انسان ته د مړي د وارثانو حصے معلوم وي او د دې علم حاصل کړی وي د دې علم ډیر اهمیت او فضیلت دی د دې وجنه حدیث شریف کې راځي عبد الله بن مسعود روایت دی وای تعلم الفرائض وعلموها الناس تاسو فرائض د کوي هغه حصے چې مقرر دي د وارثانو د پاره د خپل مړي د ما په مال کې دا علم زده کوي چې د هر مستحق د هغه حق د شریعت مطابق ورسول شي او علموها الناس او د دې خدانه خلکو ته وکي او علم الفرائض ته نیم علم ویل شوی دی ځکه چې علم یو هغه علم دی چې هغه د ژوندو سره تعلق لري او بل هغه علم دی چې هغه د احوال او د مرګ وروسته حالات سره تعلق لري نو نیم علم هغه دی ټول احکام د دین هغه د ژوند د انسان د ژوند سره د حالت د حیات سره تعلق لري هغه ځان ته علم دی چې کله انسان مړ شي د مال او د مرګ وروسته حالات سره چې څه احکام تعلق لري نو دې ته علم الفرائض ویل کیږي ځکه دې ته نسب علم ویل شوی دی علماو د علم الفرائض د پاره مستقل تصانیف کتابونه لیکلي دي او ډیر اوږده بحثونه کړي دي لیکن د علم الفرائض د زده کړې لپاره مهم آیتونه د سورۃ النساء درې آیتونه دي او دارنګه حدیث د عبد الله بن عباس چې دی باب کې رستره روان دی ځکه دی کې ډیر مهم مسائل د علم المراث ته اشاره شوې ده فرائض جمع د فریضه ده فریضه وزن فاعل په معنا د مفعول سره دی او مفروض په معنا د مقدر سره دی ذکر قران کریم کې عام ذکر شوی دی نصیبا مفروضا هغه حصہ چې د مړي د پاره مقرره ده په شریعت کې هغه ورته مړي د وارثان د پاره معلومه ده هغه ورته ورکي وارثانو ته شرعا علم الفرائض ستوي لغت کې خود جمع ده فرائض جمع ده مفروض ده د فریضه ده په معنا د مفروض سره دی په معنا د تقدیر او اندازه کولو سره او د شریعت په اصطلاح کې العلم بقسمه المواريث بين مستحقها العلم بقسمه المواريث بين مستحقها علم راوستل دی په برخه د وارثانو د مستحقینو تر مابین د مستحقینو تر مابین چې د وارثانو سره برخه دی په هغه باندې ځان پویول او تسویل کیږي علم الفرائض او علم المراث ویل کیږي حاصل دا دی چې کله انسان مړ شي دا غن ورسته وارثان پات کیږي دا هغه وارثانو په دې مړي په مال کې خاص برخه مقرره دي په دغه برخه باندې علم راوستلو ته علم الفرائض وای او اصل بنیاد په دې او برخه کې هغه د قران کریم د آیت کریمه دی چې الله فرمایي یوسیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین کلک حکم کی الله تاسو ته ستاسو د اولادونو په باره کې چې د هر نارینه د پاره به په شان د برخې د دوه جنکو وي نو د دې وجنه ورپسې بنیادی او اصولی چې نور احکام د علم فراز میراث باندې بنا دي دا درې آیتونه دي او هغه حدیث ته شو سره روان دی کله چې مالونه او دارنګه د هغې تقسیم هغې ته علم میراث ویل کیږي
نو په میراث کې مستحقین واړه هم شته، غټان هم شته، قوي خلک هم شته، کمزوري هم شته. نو الله جل جلاله د دې تقسیم د مالونو اختیار وارثانو او انسانانو ته ورنه کوي، ځکه د دوی تر مابین ضعفا هم شته، قوي هم شته، واړه هم شته، غټ هم شته. نو که چېرې الله دا مالونه په اختیار د وارثانو کې ورکړي وای، نو قوي به د ضعیف نه خوړلی وای، مشر به د کشر نه برخه خوړلی وای. او حالانکه په شریعت کې به دغه مشر او کشر قوي او ضعیف په مال د دې وارث کې موروث کې شریک برابر شریک وي. یو ورور دی قوي دی، ځوان دی، او بل ورور یې دی وړوکی پنځه کلن دی، د دې دواړو یو شان برخه ده د پلار په مال کې. نو د دې وجې نه الله جل جلاله په خپل کتاب کې خپله د دې بیان او برخې په خپله ذکر کړی، آرا او احوا او خواهشاتو د وارثانو پرې نه خودلې، ذکر د الله د عدل تقاضا هم دا وه. د دې وجې نه قرآن کریم دې ته اشاره کړې ده، فرمایلی دي چې لا تدرون ایهم اقرب لکم نفعا. الله دا تقسیم په خپله وکړ، خپله یې وویل چې نر ته به دومره ورکوئ، مور ته به دومره ورکوئ، ښځې ته دومره، پلار ته دومره، وغیره ټولو ته، خویندو د هر چا برخه خپله معلومه کړه. ځکه تاسو نه پوهیږئ چې کم یو نږدې دی د فائدې په لحاظ باندې، یعنی کم یو ته به فائده ډیره ورسیږي چې هغه ته برخه په میراث کې ډیره ورکړي، د کم یو مستحق د ډیر مال دی، کم د لږ مال دی، دې باندې تاسو نه پوهیږي، الله خو پوهیږي. ځکه نو الله جل جلاله په خپله د دې تقسیم وکړه، بندگانو ته د هغې تقسیم حواله ورنکړه. وعن ابن عباس رضی الله عنهما عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحق الفرائض بأهلها فما بقي فيه فهو لأولى رجل ذكر. متفق عليه. عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی الحق الفرائض ورسوي مقرر حصے بأهلها دهغه حقدار ہوتا آر څوک چې معینه حصہ په مال د مړ کې لري دا هغه معینه حصہ او نصیب او برخه ورته ورسوي. یعنی اول ذوی الفروض ته چې دا هغه برخه معینه دی په برخه دا هغه معینه دی په کتاب د الله کې، دا هغه خپل معینه برخه اول شروع د تقسیم د میراث چې کوي، نو ذوی الفروض ته دا هغه برخه ورکه د مال نه. فما بقیا کم چې د ذوی الفروض نه مال باقی پاتې شو، هر چا خپله حصه پوره ویوړه، فهو لأولى رجل ذکر، دا هغه باقی بیا هغه نږدې د سړو ته دی چې نارینه ونه وي و وارث و مړې ته. یعنی بیا د فرائض والاو پسې د عصبو لمبر دی، په عصبو کې چې څوک په نفع کې آغا او په نسب کې و مړې ته ډېر نږدې دی، هغه عصبو نه شروع تقسیم وکړي، بیا عصبو ته ورکوي. رجلین ذکر داسې په ټول روایت کې راځي، ځکه چې د رجل نه وروسته ذکر لفظ ذکر شوی دی تعبیر، حالانکه رجل چې دی هغه خپله ذکر وي، نو رجل او ذکر یو معنی ده، لیکن د رجل نه وروسته ذکر ذکر راوي چې مراد په رجل سره ذکر دی. او کله کله داسې وي په نورو ځایونو کې رجل ذکر شي هغه بالغ د بني آدم ته ویل کیږي، نو داسې نه چې انسان دا فکر وکړي چې دا بالغانو ته ورکوي، نه نه، رجل په معنا د ذکر سره دی، نارینه ته ورکوي، بالغ او نابالغ له پکې اعتبار نشته. په عصبو کې چې څوک قریب او ډېر نږدې مړې ته دی، هغه ته بیا په دې مال د مړې کې برخه ورکوي. د حدیث نه ډېر مسائل معلومیږي، انشاءالله خلاصه طریقه تاسو د علم المراث بعض مسائل تاسو ته به انشاءالله اورو. دویم دا چې ذوی الفروض چې دي په حصو ورکولو کې او په مال ورکولو کې مخکې دي په عصبو باندې، کله چې ذوی الفروض د خپلو برخو نه فارغه شوه، وروسته د دې نه بیا عصبو ته رسیږي. نو چې کم څوک ډېر نږدې دی مړې ته، د هغه نه به تقسیم د میراث کیږي. چې هغه عصبه دي او عصبه په فروغو کې راځي، هغه هم نارینه په اصولو کې هم نارینه راځي، او فروع د فروع د اصولو چې دي، چې اصولو کې کم نارینه دی، د هغې فروع هغې ته بیا ولا ویل کیږي، هغه غلامانو مریانو ته بیا حکم شاملیږي. شپږ حصې دي په د ذوی الفروض دپاره چې قرآن کې د هغې بیان دی. یو نصف دی،
د ټول مال نیمه برخه بوړي، دویم ربع ده د ټول مال څلورمه برخه، او دریم سمن د ټول مال اتمه برخه، څلورم سلطان دوه د دریو برخو، او پنځم ثلث یو د دریو برخو، شپږم سدس، او د هر یو د ذوی الفروض دپاره خپل خپل خلق دي، هغوی ته دا د حیثې ورکول کیږي. دا شپږ چې دي ذوی الفروض دي. او دویم قسم عصبه، عصبه هغه وارثانو ته وایي چې د هغوی دپاره حساب مقرره په قرآن کریم کې نه ده ذکر، چې د حساب نصب دی، ثلث دی، ربع دی، سدس دی، سلسان دی، څه شی دی، بلکې دغه ذوی الفروضو چې خپل مال خپلې خاصې معینې حیثې ویوړي، څه چې مال پاتې شو ټول په طریقه د تعصیب سره عصبه ورته پاتې کیږي. عصبه وارثان پنځه دي، عصبه وارثان پنځه دي. یو ابوت دی، دویم بنوت دی، دریم اخوت دی، او څلورم د بنو د ورونو بچی دي، او پنځم چې دي هغه ترونه دي او د ترونو زامن دي. دا پنځه قسمه دیو ته عصبه ویل کیږي. اوس کله چې یو سړی مړ شو، د هغه په عصبو کې یو قسم نه دی، دوه او درې قسمه عصبه لري. مثلا د ابوت نه هم عصبه لري، د بنوت له هم لري، د ورورولۍ له هم لري، د زویولۍ له هم لري، او د تره زویوالۍ له هم لري. دلته چې کله دغه مختلف عصبه د وارث راجمع شوه پس د مرګ د ده نه، نو کم یو د عصبو نه چې په جهت د عصبیت کې ده ته نږدې وو، هغه ته به دا برخه ورکول کیږي، هر چا مرتبه چې نږدې وه. او که چېرته په کور کې ټول برابر وه، نو بیا چې د چا رشته قوي وه هغه به وارث ګرځېږي. او اوس دلته دا معنا د فعل فعل اولا ردونه ذکرنده، یعنی څوک چې ډیر قریب وي په مړي ته په دې وارثانو په عصبو کې، هماغه ته به ورکوي برخه په میراث کې د تعصیب په شکل باندې. دا حدیث نه معلومه شوه چې ذوی الفروض والا په تقسیم کې په برخه ورکولو کې په عصبو مخ، ځکه حدیث مخکې ذکر شوی چې الحق الفراز بی اهلها فما بقی، دغه نه باقی پاتې شو، نو بیا پکې ذوی الفروض ته د نارینهونه شروع کوي. او حدیث دلیل په دې خبره باندې چې که یو ځای کې ذوی الفروض موجود نه وي، نو مال به ټول عصبه وړي، که عصبه وي که عصبات وي. خو چې کله عصبه نه موجود، مثلا ذوی الفروض شته د یو مړي دپاره، هغه هر چا خپله معاینه حیثه یووړه، بیا مال پاتې شو، او دلته به دا بیا عصبه ورته ورکول کیږي. خو دلته د ده عصبه نشته، چې نشته دا پاتې شوی مال به واپس همدغه ذوی الفروض باندې واپس تقسیمیږي، تقسیمیږي به هر یو ته به د خپل برخې مطابق مال ورکول کیږي. او دارنګه که چېرته یو سړی مړ شو، زوی نشته، لور نشته، لیکن د زوی لور شته چې لمسی د زوی د طرف نه، نو هغه هم په دې بنات کې داخل ده چې وین کانت وایت فلاح النس، واغه به نیم مال د خپل نکوړي. دا میراث په اجماع سره ثابت دی، یعنی په دې شرط باندې چې د ده سره په دې میراث کې اولادونه نور ملګري نه وي. او که نور اولادونه ملګري بیا خو هر څوک له ذکر مدلاجنو صحیح نه، هغه مسله مخکې واضحه ده. دویم، د نسب مستحق ګرځېږي هغه خاوندان دي. خاوند کله کله نیم مال د خپل ښځې په میراث کې وړي. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لهن ولد. مسله دا ده، ښځه مړه شوه او د دې ښځې د دې خاوند یا د بل خاوند بچه نشته، د دې ښځې نیم مال به د خاوند ته ورکوو. د خاوه د ځکه چې ولسکم ولکم نصف ما ترک ازواجکم، ستاسو ښځو چې کوم مال په میراث کې پرېښی دی نیم ستاسو دی. نو دا دویم قسم د مستحقینو د نصب مال نه شو. او دریم قسم د مستحقینو د نصب مال نه هغه خور ده، هغه خور چې هغه ته اخت شقیقه وایي، چې د مور او پلار دواړو نه ستا طرف نه خور ده. اوس دلته یو سړی مړ شو، اولادونه هم نشته، لور هم نشته، او لمسی هم نشته، لیکن خور شته دی، او ورونه نشته خو خور شته. نو دغه یوه خور چې د خپل ورور نه پاتې شوه هغه میراث وړي، نو د هغې میراث دا دی چې دا به نیم د خپل پلار میراث ټوله نیم دې ته پاتې کیږي. قرآن کریم پې دلیل دی چې
ان امرؤ هلك ليس له ولد وله اخت فلها نصف ما ترك. یو سړی هلاک شي او د ده دپاره بچی نشته خو خور یې شته، نو د دې دپاره نیم د هغه مال دی چې د دې ورور نه پاتې شوی دی، ځکه ورور مړ شو، وارث یوازې خور ده. ذوی الفروض کې هیڅوک نه لري، نه پلار لري، نه مور لري، نه بچی لري، هیڅوک یې نشته لري. دا یو قسم د اقسامو د ذوی الفروض نه شو چې نیم مال د مړي ورته میراث کې پاتې کیږي. دویم قسم هغې ته ربع ویل کیږي، دا به د خاوند دپاره بیا هم وي کله چې د دې ښځې د خاوند بچی وي د ده نه یا د بل خاوند نه. یعنی کله چې یو ښځه بچی لري او دا مړه شي، نو د دې مال به څلور حصې کیږي. څلورمه حصه بیا خاوند ته ورکول کیږي او درې حصې بیا به بچو ته پاتې کیږي. قرآن کریم پر دلیل دی، الله فرمایي فإن کان لهن ولد فلکم الربع مما ترکنا. که د دې ښځو ستاسو دپاره بچی وه، نو څلورمه حصه د هغې ده چې تاسو ته دې ښځو پرې ایښې دي، څلورمه حصه د هغې د مال به خاوند ته ورکوئ، درې حصې به بیا نورو وارثانو ته ورکړل شي او د دې بچو ته ورکړل شي چې د خاوند د بل خاوند نه پیدا شوي دي. او دا ربع فرض د ښځې دی، یعنی ښځه به څلورمه حصه د خپل خاوند نه هم وړي، په هغه صورت کې چې دا خاوند مړ شي او بچی یې نشته، نه د دې ښځې نه د بل ښځې نه، نو د ده دا ښځه به بیا څلورمه حصه د ده د مال په میراث کې وړي، ځکه فإن کان لهن ولد فلکم الربع مما ترکنا. او بل آیت ولهن الربع مما ترکتم ان لم یکن لکم ولد. که یو خاوند یې مړ شي او د دې خاوند میراث ښځې ته پاتې شي، نو د خاوند بچی نشته، نو دغه مال چې د خاوند دی دا به نیم د دې همدې ښځې دپاره وي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم.